یا پروردگارا یا رب العالمین تخزما پدی ٹکری سر رحمو کی خدایا پاکا سم پیٹک کا دوتی جوڑ دے رب العالمین آ دا گنجیانم سومری پروردگارا پدی گنجی سر زچا سر عشق مشم کولے خدایا پاکا زما پدی سر لگ ویخترو ٹوکے پروردگارا چی مور علا وادو کی سمد دنے بیختی جوڑ دے رب العالمین ترابان دے رحمو کی خدایا یا اللہ رحم رابان دے خدایا رحم رابان دے کی پروردگارا وے ما چې کوم فلم ګوره بل دز او دوس مړه خبره ورما وکړه په ایمان ته هم کده ټکی فلم نه ته ما ته دوی دی ما شی ته سخه توپک کوي پرېدا نن وته یو داسې نسخه خېما چې اوف اوف بکې په باندې ما نه السلام علیکم په شه شهر خلاصینګه خې ٹھیک ٹھاک ٹھیک ہے ٹھیک ہے بس سوکھ یار بس وقت دے تیری گی تو پہ دی پسر کڑی تا زمان خیال دے پسر دی ویختر ہو دی دی کم دی یار ایم دلال میں پہ شگو کی با پروردگار گیا رو تو کئی خو پا دی بانے بتا ویختو نوی نید خیر سر یار شاروخیا کتا گنجے نوے کرا نو پا ایمان دی جنو کوئی اولین بدر پسے لگے دی لیم ویما سو ویم یار ویما که پا دی کوپڑے بانی کنے کری و سو ویخت پاتی وی کرا نو بیا بایمی پیسا حیاء جوڑا ہو نیشتا نیشتا غرق شو تبا شو یار خبر آورا زما دا تور یوزویو ستا گون دی پسر گنجے ہو مڑا مچ سکے چی ما شے بم پی خوی دو وچی یو رز یولی دو سر دی ویختو ڈاکو نا مڑا نو سنگا ویم حیران ہے کم شاروخیا ما ته تاسو که چاله که په دې سر دې سمه کې لیدې چې دا ویخته پیرا وته نه نو هغه د تاسو وی هغه را ته ویل کنه چې نیم پو سور مرچ کې مې دمه په سوزې د دې زلو کې ګټ کو او په سر مې ولا ګل خمه مالش کو او چې مالش مې کو چې سحر مې کو ته ویخته پیرا ټو کې دې زما خیال دې کنه چې دا غو هم د سر رګونه بندو لکه زما بس هم دغه د نسخه نه چې کومه نسخه هغه استعمال کړې ده بس دغه نسخه زم استعمالوم او بلا دا سوزېدلي مو بلیلو کې خو چل خو پکې شته کنه چې دا مرچ کې پکې څه بچه دا مرچکه پکی اولم کنه او وی تپم بی کی دیشی الله رحمن فضل وکرم زما اولاد په سر وخت روټو کوا اسه شاروخ خان ډیر خستا ځوان خو په ایمان له تم دی گنجی سر سره سم ده هنجو مولای خان نه بچا ته تماشا کوا ته به ګوري که خیری یو ورځ به زما دا سر نه دی دا به ویختو نه ډکی دا ګوره د خیره السلام علیکم ته تماشا کوا چې سبا دې سوسیدلو او بلانو کې سور مرچکه وای جو پسر یو بار مرچکه به وای موري دا راته چې کور کې خو موبلر شته کنه او سور مې دا مرچکه دې زه کې دی واغسته نه یاره سوزا کې پتمبل لا دا راته چا نسخه خو دې دا راته وی کنه چې دا سور مې دا مرچکه دا موبل نه دي دا بس کول کې چې کوم دې نو ملو کې او خبر دا سي اول لري رو لري چې وی لري دې نو جوړ شي کوشتا او چې کوشتا چې جوړ شي پدې به او تپی او چې نو وی تپی د خلک کنه سر چې پاسي نو ویښتو پیرا ټو کې دي نو مړی ته پاسه پویږي را دنیا تر کې کلی دا ته پستا پویږي دا نشته ته چې پویږي پویږي نو پیړې به تیری په تفریدا دا موبلین او دا مرچکه مال را بس موبلین خو نه ګاونډیان نه راوخته دي په کور باندې او مرچکه به کې چل کې دي پس ته مال دا روړ بس چې چې زت زت دا مورا به جوړ کړم او په دې او تا په باسه او یو خبره کوم چې په دې دا ویخته به روخه دي کنه دا څنګه څنګه به جوړی کی کړي ته به ګوري نو بیا مراده ټیک جنې ګوري او اته به را لکی خدای دی وکي چې ستاسو سر ویختره وکي یا الله خدای ته دا دعا قبول کی پروردگار او پدې بال باندې رب العالمین پدې بال خدای ویختره وکي چې په لاره تیرې کوم لري یو مرا پورې خان دی بل تر پورې خان دی راغلي کته سره روان دي او پدې به ما یوره دې په میسوک ته مرنه را نیولي دې خدای پی خو با سم خدای پیدا کولو کنجا دی خدای سمره کما ګرځوي دی را کړی دی که دا موبلیل سره په سر ویخته راتلی نو دا موټرې او لارې خو به د ویښتو نه ډکې وي
يا پروردگار تو خدا مبلل زما د سر دارو کی خدایا یا اللہ چې په دې سر باندې مې بيختره وو کیږي رب العالمین چې سحر د خوب باسم او د بالخ په دې په خپل ويختو دې برابر سوره د خوشاله ورځ یا الله دا بال پروردگار ډک کې د ويختونه مبلل تیار شو پرلاندی اوزا و بیتا ما بیده خیره سمانا دیر مازو خراب شوید مازغی ندی خراب شوید آقا سال خموش در بیتا بار خواه سوچ کرد نه نمون سر دولت لگ دی چه ده ادو سما با ده دیو گنجی سر بی سما ده گنجی سر نه سخت نفرت دی هر سا چی دی دولت من خوده کنه ای ام کستا دیر شو کی کنه نتوا سر با دو کم بلکل نن سبا هر سو پا دولت بانی تیوی کستا پلا زمارشتا آقا سرو تا للا علا ای اچه تا رو سپور را نهی رفیقه ای رفیقه در رفیق بچی چه تراشا جی بی بی جی دا تا چر تا روکشه بی بی بار تلیو مجی تا او سپوری چی ولی را نونا تا تا چی پا خلو کدو خواها زن میوای چی دنو کری نیدیو باسم نو بی بی جی تا ما تا دا چیو پا خونو ویلیو دا گوری که ما تا تا دا چیو پا خونو نو ویلی نو تا تا پتا نبا چی نفی سر آگلی دا نو دا خو با ورس که شل زلی زی و رازی نو زبا شل زلی چی پا خوما ویم سلوی اختل بی پخی نو بیا والا کور که دا چیو بیل پرانی زا و پخپل والا چی پا خوا خدا دا دی جواب پا دل زر درکم کی خبر مکوا پاران خبر کوا زستان نوکری ما سزر خرید دی نیما زتان دا تپوس کوم چی تاز ما کاجل لو سر بدتمیزی کڑی دا سیٹ سیب بدتمیزی هم بدتمیزی سر کیگی تمیزدار سر نا در تویم بپاس بنگا نو بیای اون تکوا تا سراسم خوختاری او دی کتو ڈیری ام دی فورن دنو کری نو باسا بنت د دې نوکرې قابل نه کې تن ما سره نوکری وکي ته ما د نوکرې نه ډسمس کې ټیک ده نو بیا به زه محل ویم دا زما د سیر صاحب خبره ده ته پکې مه راتانګه مغرورې وګوره که ډیری دې مسلسل ما سره بدتمیزي کوي خیر دی بچې دې ځلې معاف کړه ام زه دې نه معاف کوم زه نو خدای دې سر هغه ګنجي ته واده کړه چې د سر نه یې مچان شړي او ډوزګارېږي نه مورې زما د سر قسمت خراب و